السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أبو بكر الصديق رضي الله عنه سيرة مباركة سلسلة من شروع كلوا أو دباغي كي سلورم بيان ده. په دې آخرني بیان کې موږ دا خبره بیان کړې وه چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات شو نو د هغه حالات څنګه و. بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلیفه څنګه شو، او دا خبره موږ بیان کړې وه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه دې طرف ته اشاره وه چې زمانه بعد به خلیفه ابوبکر صدیق رضی الله عنه. بیا د هغه په خلافت کې کوم غټ کارونه چې شي وو هغه موږ بیان کړو چې د هغه په خلافت کې دا کارونه شي وو. نن به انشاءالله د ابوبکر صدیق رضی الله عنه بعض اقوال بیانو، بعض ویناګانې چې هغه کړي دي او ډیرې فایده منې دي، او بیا د هغه د وفات واقعه او څنګه چې دی نه عمر رضی الله عنه د هغه نه بعد خلیفه شو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه انسان دی، د هغه باره کې حسان بن ثابت رضی الله عنه بعض اشعار ویلي. یو روایت کې داسې راځي چې رسول صلى الله عليه وسلم يبير حسان بن ثابت توي هل قلت في أبي بكر شيئا؟ أبو بكر الصديق رضي الله عنه مبارك جردتا سشعيري كلي دو كانا. قال نعم أغوياه ما بعض أشعروي لي أغوى بارك. حسان بن ثابت رضي الله عنه ده رسول صلى الله عليه وسلم شاعره ورسول صلى الله عليه وسلم ارتويجي قل وأنا أسمع تيوائز ويواورم. وحسان بن ثابت رضي الله عنه وثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل كلت غرة دو ختلي وبغار كناس ناد رسول الله صلى الله عليه وسلم ملقري هم أبو بكر الصديق رضي الله عنه وكان حب رسول الله قد علموا من البرية لم يعدل به رجلا. او ابو بکر صدیق رضی الله عنه دیسی انسان دی چې دا غسره په دې امت کې څوک برابر نه لري، د پیغمبرانو نه باید غوره انسان دی، او د رسول صلی الله علیه وسلم دا غسره ډیر محبت او دا غسره د رسول صلی الله علیه وسلم محبت. کله چې دا خبره هغه وکړه نو فضحک النبی صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم وخندل حتی بدت نواجذه، تر دې چې د رسول صلی الله علیه وسلم غاښونه ښکاره شو. بیا وی صدقت یا حسان هو کما قلت. حسان وی رشتیا دی وی ابو بکر صدیق هم دغه شان دی څنګه چې تا وی. ابو بکر صدیق رضی الله عنه هغه اوچت انسان دی چې رسول صلی الله علیه وسلم دغه صفات بیان کړي، دغه فضایل بیان کړي، هغه ته موږ اشاره کړې. هغه انسان چې دغه لور په رسول صلی الله علیه وسلم باندې واده و هغه عائشه رضی الله عنها. حدیث حدیث موږ سره مخکې تیر شوی چې بایي کې د رسول صلی الله علیه وسلم ټپوس کړی شو چې ستا په ټولو خلکو کې څوک وخت نه وي عائشه رضی الله عنها، وي نه په سړو کې وي د هغې پلار. او د عائشه رضی الله عنها د واده واقعه او قصه دا ټول د هغې په سیرت کې موږ بیان کړي. موږ د بیانونو یو سلسله شتي د امهات المؤمنین رضی الله عنهن د هغوی سیرت. ابو بکر صدیق رضی الله عنه هغه انسان دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره به ځان سره امانت ساتله، د هغه
د حالاتونه به خبرې دو زګی تجربه ډیره شوی د مرګره او دې کې هغه واقع مشهور کوم چې امام بخاری رحم الله راوړی دا چې عمر رضی الله عنه لور چې وا حفصه رضی الله عنها دای خاون وفات شو په مدینه کې نو هر پلار خپکیږي په دې باندې چې زما لور خاون وفات شي طلاق شي کوری وران شي نو هغه بیا ګرځېدو چې دې له زه یو نیک خاون ګورم او امام بخاری رحم الله په خپل کتاب کې په دې مسله باندې باب تړلی باب بیان د دې کې چې یو سړی نیک سړی ته ویلی شي چې زما لور ده او زما خور ده دیسګ وګوره پښتو مخې مخې ته نه کوي وګوره دې چې کومې مسلې بیانومه در قرآن او حدیث سره تعلق ساتي او زه چې کومه خبره کوم د شریعت خبره باب بیان د دې کې چې یو سړی بل سړی ته ویلی شي چې زه در خپل خور یا لور در کوم او پای کې د روایت راوړی او در دې نه خده چې جنې په کور کې ناشته او ناشته او بوډۍ شي بوډۍ شي بیا شمړې شي او دې بهر سینې وېری چې راويستي ګرځي و منګ دې شه منګ کته منګ بره ته سم منګ او منګ کې ته ته پوښ خو کړه غي نه چرته چې دا غي د زړه نه سومه زار ته ته کیږي دا غته د سمره خیری کې سمره سپکی ته دغه په نظر کې دې خور او دې لور په نظر کې نو دې په انتظار چې لازم بسوک وینا کوي اته بس علاقه یا خلق بدی سي جاغوي وینا بلیټ شي نو چې وینا لیټ کیه څوک نه کوي نه ته بدغه انتظار نه شي کې وغه جنین چې راغم بوډۍ شي راغي ځواني به ختم شي به څوک غواړي او یا دې سي وشي چې یو بی دین سره راشي دې وینا په انتظار یو بی دین سره راشي نشي راشي یو فاسق فاجر انسان راشي نو دې باغلغه لور ورګ جون ولا تباکی وی ما ولا ور کړه غی واده وش د سې شي تا غو واده کړه خو ته یو دې چې تور واچول چې خپ غی باندې ظلم او زیات تیر روان دیو جون جوړ ټول تبه برباد کو د دین خدانه او جی هغه پلانې او پلانې چې ته خخ خلق کاری جاغو ته دی ویلې هر سړی ته بجون کې دې چې کیسه معلوم دي چې د خخ خلق تي او پزړی کې دا خبره اگر که بخلی نه شوړي بزړی کې دا ته یې جره کدي سړی چې زما د خور رشته لور رشته وختونه دا بخی غالبا هر شهید بزرگ کی سجی کی باز کسان دی سی وی نی جلا دی نه کمال خلق نیک سیرت سیرت خی نو بیا چې کله دا پته ولګی د جلا شړې نیک دی او حقدار دی دی رښتې خبر وته وک خالته به مونږ کی په طرفینو کی مرز دی اولنې مرز به مونږ کی داري چې چاته وایو نه دویم مرز به مونږ کی داري ته کوم بل پرز یو کس بل کس ته وي چروره زما کور کې لور ده او تبه دې خسرې ښکاری او زه غواړم چې خپل لور درېشته تاسو وکم نو دې خو خسرې شو به بل مرز درې هغه بیا قصې زې بزې کی د سړې د بسترو کې سپک شو کله جنې روادم شي دې وته وخت بوخ د خبر راه دی نو په دوه طرفینو کې په دې کې مرز دې په دې کې مرز دې نو دا غېدل چې به دې چاته وینا نه کې کبیل پر زمنګ معاشره دې شي لکه څنګه چې اسلامي معاشره ده نه به دې خو د مرز یو نه به خو دغه مرز شي عمر رضی الله عنه څومره چې انسان دې موږ دغه مخ کې سي دغه غیرت و مخ کې سي هغه ګرځي خپل لور له خاون کته دې کې سب عیب دې نغه وی چې زلالم په عثمان بن عفان رضی الله عنه بس عثمان بن عفان او چې انسان دې دریم خلیفہ دې او در رسول سم دلونه باغه واده هغه دوانه چې دنه د عثمان بن عفان رضی الله عنه په جون کې وفات شي نبی رسول سم دوي کدري مې مونږ بدل ور کړای نجه باغه بشي ور وځي باب شي ور لم فعرضت عليه حفصه وما تجي زما لور دځه تل درکو وما ته ویجي سانظر في امر اذا زب ګورم سوچ وک ثم لقيني بما سر بلاو شو وما ته ویجي قد بدالي الا تزوج ما بگی سوچو که خوله که زه نیواده کو بیا با ابو بکر صدیق رضا مسلانا وی ما خطوی چیز زمان دورتا ابو بکر صدیق رضا مالا سر جواب رانه کو نو دا عثمان بن عفار نا بخبر وی زه نخپا شیوم نخوص شیوم خوله ده بخبر من زه خپا شو کم سکم سلی جواب خور که های نا
نیسی ماتونه وی بیا سوخ بعد ذکر کی ناسم چی پر رسول سمراغی ومی چی رسول اللہ تا سدل تلال وی چاو زراغل مستا لور رشته غوارو وزان دا پارا غوارو اللہ سبحانه وتعالی آغا انسان ورکو جا غاشر فو المخلوقات نبیا چی کل رسول سم وادو کو نو عمر دنوی چی ماس رفو بکر صدیق بیلا وادن آباد ملاوشو وی ما توی چی ما تفتر تفاورس خفشه وی ما چی خود بخفا کی تا تما لور وی ناو کرد تما نحاکی جواب را کنن ناکی وی ما تا تا ذکر حانا نکو دیگی چی رسول سمی و پیرستا دی لور تذکیره کرد وزما پا مخ کی وی ما جرا خبر اخکار کو منا قبل پرز رسول سم چی تا نا کرد و نبیا ما گوخته اشتا دور ما گوخته خوزی جرا غلی پاید وشم دادید راست دیگی چی رسول سلم زما پا مخ کی استا دی لور تذکیره کرد و نو ما نگوخته چیزی چرت در رشته خراب کم یا در رسول سم در سر او در امانت چرت چرت بیان نکم دیسی محبت واقع در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پر سیرت کی در غن ناشنا اقوال نقل لی جاگه در حکمتون ندک جی و در غن ابو یسو اقوال اگز توسط بیان کم در عبرت تپارن یوازی پدیبانی کار نکی گی چه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلانه و پلانه و خبر ختم شو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلانه و او پلانه و دی سیرت تی دی طریقه دا خوز دا کول غواری چی دا غبری طریقه بانی روان شو اصل مقصد زمان دا دی سیرت بینولو چی بدی که تس آوری باقی بروانی دل دا تنازی دا ابو بکر صدیق سیرت بینولو کی گی او دیل خوانی راکو بارتو تو خپل مرزی کوا دا سیرت چی بین اولا کی گی دا دیر پارا بین اولا کی گی جی تب دی انسان پا نقش قدم بانی زی او بی رسول صلی اللہ علیہ وسلم علیکم بی سنتی تاسو زمان لر پزان بای لازم کی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین او دا خلفاء راشدین و لر رونی سی خلفاء راشدین سوید تا ابو بکر و عمر و عثمان علی رضی اللہ عنہ و مجمعین عضو علیہ بن نواجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم جامی دا نو سیرت بیان اول سیم دا غرض نه چې تاسو ووره مزید واقعي ما بیان کو زم خوشاله چې زم بیان غټ مقصد او هدف هغه عبرت اغستل ابو بکر صدیق رضی الله عنه مازه قال بز تاسو ته بیانو هغه ټول موږ نشو بیانول یو عجیب قول چې لغه نقل کیږي هغه دا دی چې چا ته یو پیر ته پوښتنه کو دیو آیت مبارک وفاکه تو و ابا ناغه دا خبر وکړه ګور دی خبرې ته او دا سوک دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه وی ایو سماء تظلنی و ایو ارض تقلنی کم اسمان به ما باندې سورې شي او کم ځمکه به ما له زیره کی ان قلت فی کتاب الله ما لا اعلم کچرته د الله په کتاب کې ما دې خبرو کړې چې ما ته پته نشتی مطلب دا چې د دې خبرې ناغه یې ریدو چې د الله د کتاب په باره کې به هغه سو خبره کوي اغه سوق چاغه سره علمي او دا سوق دی ګوره دی امت کې غوره انسان دی مې دې موږ له درس راکو چې کم اسمان به پتا سورې شي او کم زمکه به تعالی زیدر کې ذکر ته الله په دین کې خبر ځان نه خبرې وکي نن سبا ډیر سوال نه دی په کار خو ګیره پرې ده ورګه ګیره نه په کار ها ګیره نه په کار په ټي وی نه باندې لګي دنیا نه شي ګیره ورې دی بالکل نه دین مبارک خبرې کوي زمون بری دیرو کورون گلگیا نی پلانه مولادی سو پلانه کتو پلانه برو پلانه اگر شکریم در رسول سن پا طریقه نی خود دین کی گوره خپل رای پیش کئی دستر اسی یه رای پزلے کی نی چیر دا زر دی دین بباره کی خبری کن دیو غٹی مسئلی بباره کی خبری کن کی دیش دی که خطاشم کی دیش پا اللہ باین درو جوڑ کم کی دیش پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باین درو جوڑ کم نرا دین دیسی خلقیم بیانین انسوا دیر دی دیسی دیر رازه و ایزی چیزو ده مسئله و بین کن رازه چیزو ایزی تبلیغ لیزو بس طولگی مروان شی دلست و کسانو جاهلان اگو بالتو بیسا بینی دین بینی سیش دین تا بینی تاسر اخفل دین نو ایزی ناقل ازدکول ازدکول والا چطه دین بینی ازدکول والا دین بینی نه دین اوری نجی کل اواری بی بینی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا خبر دیر قیمتی خبر ننسا با دا علماء دا قدر کم شوئے دا امت کی خاص کسی با معاشرکی دا علماء قدر دیر کم دی
ده واجب واقعه يو لقيل سكسانو امام راوستو امام راوستو عالم واغا نو ده مشران راجمشيو ده غي امتياني اغستو كلتي امت قد ورشي او كلتي امعشرة قد ورشي نبيا جاهلان ده چان امتيان اخلي دولمونا نيو بكي كم جيش قلتو كنت جيبا كو جي خبرونا تيزو اغرا مخيتش ويمولي سيد قيامت نخي بيان كان نخي اغدي غلا شوي نور خي ملا بدماغ كي نيش تفض دغرا تخكارة ده جي جاهلان بدا ولمون امتيان اخلي ده غطة نخلا دخكارة ده تامانا تبوسو كي جماعت قيامت نخي بيان كان الدين ببارك خبره ده آغا سري كار نده چه ده چه سر ده ببارك علم نه الدين قوي غط غط مسألة ده الله بقرآن كي خبره كول دور ابو بكر صديق رضي الله سوما غط انسان خوي كم اسمان بمال سوره را كي و كم زمك بمال زهره كي جرزان خبره و كم او زمان ده عوام خلا پروادي و سوك بكي بطويل و سوك کنزلی كي بده علماء بسي و سوك سكي و سوك سكي ابو بكر صديق رضي الله عنه من تيو طريقه هو چه بدين كي بدا زاننا دا زاننا خبره نكوه چه خبره تا علمي نبيه كوه چه علمي نبس بيه غره كيرا امام ابن ابي شيب رحمه الله دا رواية روله دا زبير رضي الله عنه اغوي چه ابو بكر صديق رضي الله عنه دا خبره كوله وهو يخطب الناس او خطبه كوله وخطبه كيو يا معشر الناس يا خلقو استحيوا من الله دا لنا حياة كوي حياك ومؤمن لنا حياك فوالذي نفسي بيده وبعلامي لقسمي إني لأضل حين أذهب إلى الغايط في الفضاء مغطيا رأسي استحياء من الله ويجي كلم قزاي حاجت لارشا بيوشال علاقك يا ما نلاخبل سر من بطكري بزامي غر سادر رجولي ولي استحياء من الله لنا حياة رازي چه الله بده حال که ما گوری ما ته ما اینی پا ما این نظر ده ده چه حیاء بزن که پیدا کول غواری لگه سنچه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ده ده غیو عجیبه قول لی چه مؤمن تیو طریقه خی مؤمن تیو لار خی چه تب ده اللہ سبحانه وتعالی حیاء که کل چیم گناه که ده غبری ده ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو جائز کار رتی رسا حرام خود لی کاغی دیدیم که سر پت اوم نکی اگر آغا بزامنی سر اوام نجی چیز را زان لنایسی و سوک نی ایس خبر را خود دا اگوی اگر تعظیم دید اللہ سبحانه وتعالی دا اگوی بزنون که دوم را محبت دید اللہ سبحانه وتعالی سر دوم قدر که اگوی دا اللہ سبحانه وتعالی یو روایت که در عزیز ابو بکر صدیق رضی اللہ عنه خطبه که ولد اگر دیر خطبی دی سیرتون والا نقل کردی وزبا یوسف خطبو تا یہ داغا با دی خطبو کی داغا با دی خطبو کی با یوسف تا اشارہ اکم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خطبو کولو دا امام ابن ابی الدنیا او امام احمد پا کتاب الزہد کی دارا وڑے وی با دی خطبو کی داوی چی چیشو آغا مخون آغا خکولی خکولی مخونی چی اپرقی دو چی آغا خلق چیشو چی بخپل زوانی بانی بای پخر کو تکبر بای کم چه زمانگ زوانی زمانگ بدنونه زمانگ شکلونه زمانگ رنگونه زمانگ نسبونه این الملوک الذین بنو المدائن وحصنوها اغا بچه این چی شو چه اغوی زان لغت غت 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 خارونه زان لجول کردی و بایی که غت غت قلاغانی زان لجول کردی چی شو اغا کسان ابو بکر صدیق لنم بده خود بکوی چی شو اغا کسان چه اغوی با جنگونو کی گتل با جنگونو کی زورورو نوی چه قد تضعضع أركانهم حين أخنا بهم الدهر وأصبحوا في ظلمات القبور لا أروا يغطول ختم شو أغا زوري مختم شو أغا باچاي مختم شو أغا كل مخونا أغا سبين رنگ أغا نسب أغا دير مال أغا أرسل أروا وكم زكي لي وأصبحوا في ظلمات القبور وزا قبرون بطيروك براته لأن أبو بكر الصديق رضي الله عنه يقيمتي نسيهت دي دنيا غا سبكاوي من تكي جور دا دنيا دا يسبك شيء بدي من دوكا كي ينا بيو خطبك أبو بكر الصديق رضي الله عنه وإياكم والفخر زان ساتي دا فخر ودا تكبر نقول زان بلوي نقلي بيوي وما فخر من خلق من تراب أو آغا سلبا سفخر وتكبر كي جل خورنا بيداده ثم إلى التراب يعود أو بيو بسكيجي ستا بيا خورة وبسكيلي ثم يأكله الدود ثم هو اليوم
حي وغدا ميت نن جون دې دې سبب مړ کیږي او په قبر کې په دې جسم باندې د زمکی د زناورو د بلیګي غار سره ختم شي. رسول ابو بکر صدیق رضی الله عنه یو نصیحت ته د دنیا مبارکه چې دنیا باندې ودوکه کیږي نه نو باندې کې فخر او تکبر کې ته سب فخر او تکبر کې وي د خورو نه پیدا او خورو له زی او غار سره ختم شي. او دې خبر باندې موږ بیان کړی تفصیلی تاسو ته ان شاء الله غو معلوم یو یاد وي چې په انسان پورې تکبر ډیر بد ښکاری. خاور نه انسان پیدا دی غټ غټ خبرې کوي. دلته غټ غټ خبرې کوي بیا به د سمات تل لاړ شي. ګوره په لیک سات کې الله ښکاری کوي چې رسوا کمزور انسان دی خو دې ګوره په دې خبرو نه پوي دې تر ته سوچ نه شي دې چې د سمات تل لاړ خو الله یو د خی کنه غټ غټ مو او کمزور انسان یې سوم نه دې غټ غټ خبرې کوي معمولی دې به د غاخ باندې راځي ټول ورځ پروت یو کله یو ته هسپتال ته مې شو کړ بل ته دوا یې راوړو. نو تکبر د انسانانو سره مزنه کوي. تکبر د الله سبحانه وتعالی صفت دی. ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې وکړه خبره وکړه نو باخره کې به وي دا زما خبره ده ان کان ثوابه کچې دا خبره برابرۍ نو دا خالص د الله سبحانه وتعالی طرف نه نو دا غو توفیق دی. او کچې ته زما په دې خبره کې خطائی نو دا به زما د طرف نه له شیطان د طرف نه وای دا خبره باغړي راکول ابو بکر صدیق رضی الله عنه. نن سبا عام مسلمان ګره د عالم خبره نه کوم عالم خو هغه د خلینو د خبر را وته ډیر ګران ځخه خطا شي. عام سره د عالم سره په مثال کې بحث کې روان شي هغه عالم به تیرور د مسلې دی غلطه بیان کړي دی ګوره دی په تعصب کې او جاهلیت هغه به خراب بد به کوشش کوي چې خپل غلطه سکی تو صحیح کی خود خلی نه د ټکه نشي وشته چې زبده مسله کې خطا شي. هغه پر به دروغ هم جوړ کی هغه پر به دروغ هم جوړ کی وې دا خبره پلاني مولي سیم نه وکړي پلاني چې غریب دا کړم نه خو دې چې دروغ دې پر جوړي چې خلی نه د ټکه ونو چې خطا شي دا کې دا نه مني ها زبوس لکه زما د ګیره د خلک وځي خطا شي د ګیره د رزان ته دې چې نو چې خطا شي زما د ګیره کې سپون د ګیره ګذري اوس به سم زما د مازی کې غلطي نه زما مو صحیح نو زما فکر کې سپوند کې لري زما سم چې زما تیراوت غلطو او ابو بکر صدیق رضی الله عنه سوکو هغه به خپه اسانی سره وي وکي زما خبره برابرې نو د الله تر طرف نه او د الله توفیق ته او که زما خبره غلطه ای نو د به زما تر طرف نه او د شیطان تر طرف نه الله او د الله پیغمبر وي د دین به زهره دي د یو طریقې ځکه د ابو بکر صدیق رضی الله عنه. ابو بکر صدیق رضی الله عنه سکسان د یمن نه راغلی کمو کې جا خلیفو ابو بکر صدیق رضی الله عنه دغه دغه په مخ کې د قران یو سو آیتونه تلاوت کړ دغه په جړا شو ځین چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه د خلینو په قران سمره خو نن سبا یو ماهر انسان یو دیندار انسان چې تقوا وکي هغه چې تلاوت کوي تلاوت د انسان زړه ته کوزي انسان چې ټول عمر له بشه ولاړ نو چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه تلاوت کوي ابو بکر صدیق رضی الله عنه تلاوت کو او دی بجڑا شو ابو بکر صدیق رضی الله عنه هکذا كنا حتى قست قلوبنا من قبل یو وخت کې دیسی قران ته مجرد وسم د سمنو وسخ شي. الله اکبر هغه دی خپل سره ګوره سخ وای تلاوت ته جبور مخ کې شو مانزه د سوک په تلاوت نه بوی دومره بجړل وای وای زما سره سخ شي سخ شي دی توي مؤمن چې دې همیشه خپل ځان ته نظرې ګوري د خپل عبادتونو او د هر څه د دې لږ ګڼي د سینې چې زما عبادتونه ډېر دي زما د عبادتونو زه څوک یم. ابو بکر صدیق رضی الله عنه څومره اوچت انسان خدا ګوري هغه نه وایي زه څوک یم زما عبادتونه نه خپل عبادت بیا هم لږ ګڼي هرکې په دې امت کې په دې امت کې دغه په شان تقوادار انسان نشته او هغه زموږ زړه وسخ شوی د مخکې منګم دي سی قرآن ته هم جړل یو روایت کې راځي معاذ بن جبر رضی الله عنه وي ابو بکر صدیق رضی الله عنه په یو باغ ته نه وته په مدینه کې نه دیونه کې یو مرغۍ نه استوه نغې وبوس کې به دغه نه پاسې په هوا کې وال وته نه وته طوبا لک یا طير څه خوش قسمت ته وي زو زو ولر وی چې تاکل من الشجر د دې ونې نه ځان له خوراکونو کې
عند دي بسوري جناستي او بابا جزان لو بموسكي وتصيروا الى غير حساب وني حساب شتون كتاب شتي ارمان جوي ابو بكر مو استاب شانوي كور اخي دمر بزان يريجي حالانك الرسول صلى الله عليه وسلم سنگوي وركدي ابو بكر في الجنة ابو بكر بكم زيجيري وجنت كيري اغا ابو بكر الصديق رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم يوبير ابو بكر الصديق دلاسني ولا عمر دلاسني ولا عبيد دلاسني جي وشت كلو منغو بجنت كيم دغشاي واخر حساب كتاب نيري ما تجي دسوج كلي حساب كتاب تا زين سرنا جي جنگو اخرت كي بسكي يبري قبر كي بسكي ابو بكر الصديق رضي الله عنه چي چا چا بداغه صفاتو كي داغه بمخ كنا غبو اللهم انت اعلم مني بنفسي يلا زخفل زان دمر نبي جنم سمر جي تما بي جني وانا اعلم بنفسي منهم او ديما دمر نبي جني سمر جي زخفل زان بي جنم اللهم اجعلني خيرا مما يظنون يلا داخلك تي بما باني كم خغمان كي ما دينم خوا غرزوا واغفر لي ما لا يعلمون او يلا ما جكم غنون كري غدوي دبتنيشتي غرا لوبا ولا تؤاخذني بما يقولون او يلا دديب دي خبر ما امام مرانيس من سبجي دچا سی په تیو کې جره ته تدیسه او تدیسه بس دغه کافیوه دغه غرور او تکبر یو عجب کې پیدا جو خلک زما دوه مصیبتونه کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه دغه مبارک درځي چې کله په منځبه نه ودرېدو اذا قام في الصلاه كانه عود ومنځکی چې په ودرېدو لکه یو لرګی چې لرګی من الخشوع د خشوع د لاس لرګې چې ته ودرې بس ځیک او پروت بالکل غلی پروت لرګې خوړه قیدې نه شي د ځان نه دغه شان ابو بکر صدیق رضی الله عنه مونز دومره دغه منځ کې خشوع او دومره دغه منځ کې عاجزي ابو بکر صدیق رضی الله عنه یو ځکه نصیحت کړي ایسا جیب نصیحت کړي ان الله یرا من باطنك ما یرا من ظاهرك الله ويستا باطن دي سینې لکه څنګه چې تا ښکاری نه لپاسې چې ته څنګه یې سچ کوم ظاهری اعمال لي الله ته چې څنګه د ښکارې دي د ښه ستاد باطن وته مخکارې ستاد زړه مل الله ته ښکارې نبی وی چې کوشش کو چې د دې سي سکارونه کې چې دغه د لاسه الله سبحانه وتعالى ته به غضب کې شو ته نه خپش ابو بکر صدیق رضی الله عنه خبر له کوم لړ شو دغه نصیحتول د نه ختمیدونکو نصیحتونه خدای سي ما اشاره کړ چې دغه خبرې د حکمتون نډه کې خبرې دغه نه بعد ابو بکر صدیق رضی الله عنه ابو بکر صدیق رضی الله عنه د مرز قصه او دغه د وفات قصه امام حاکم رحمه الله دا روایت راوړي عبد الله بن عمر وجه كان سبب موت ابي بكر وفات رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو بکر صدیق رضی الله عنه د مرګ سبب چې دغه رسول صلی الله عليه وسلم د وفات کېدلی څنګه کبي د فما زال جسمه يطوى حتى مات تکل نه چې د رسول صلی الله علیه وسلم د مرګ د خبر اوریدل به دا غوړي نه کمزور کمزور کېدو تر دې چې وفات شي دا غته یو غم راغ عائشه رضی الله عنها وی چې اولنی بیماری چې په ابو بکر صدیق رضی الله عنه شروع شوې ده انه اغتسل يوم الاثنين د پیر ورځ او غسل کوي له بل الجماد الثاني د میاشو یوسور چې پاتې د میاشتې ختمې دوته ابو بکر صدیق رضی الله عنه ولا بل جويلن بل وكان يوما باردا او بدغ رجل السخط يخنيه فحمى 15 يوما نبي بالسخط التبر على بينزل سرج بيت بك بروت لا يخرج الى الصلاه اما انزل بن راوت هي منزل بني شراوت دمر باغاني سخط ودري دي مرض ودي مرض كي تقشم بروتو كل جبد السخط ليرش نيو روايت كي رزي جي بس کسان ابو بکر صدیق رضی الله عنه بسرالو او هغه پروتو بلی کور کړه قیده بنه شو او ته وی یا خلیفہ رسول الله در رسول خلیفہ الا ندعو لك الطبيب ان ينظر اليك یو ډاکټر د بسرا نو لږه ستاسو حال احوال وګوري بنجل سروز نه بتا باندې تبه وی هغه چې قد نظر الی ډاکټر لیدلې ما طبيب لیدلې هغه دې چې ما ده قال یا ما قال لك داكتر سبتا دا سوي حكيم سبتا دا سوي طبيب سوي وما تريد إني فعال لما أريد سيجي سغوال ما أغا كوما دا الله ببارك خبرك كوالا
چې الله ویلي زه چې څه غواړم هغه کومه، نو الله زما په تقدیر کې مرګ لیکلی. اوس کې تاسو ډېر ډاکټران راولي او طبیبان راولي، خو هغه زما په دې مرض باندې نه پوهېږي. کوم چې د طبیبانو طبیب دی هغه زه لیدلی یم، هغه دا خبره کړې ده انی فعال لما یرید، او دا خبره الله سبحانه وتعالی په سورة البروج کې کړې ده. سورة البروج کې الله سبحانه وتعالی وی ان بطش ربک لشدید انه هو یبدئ ویعید. نبی الله مکی سوی وهو الغفور الودود ذو العرش المجید فعال لما یرید فعال لما یرید. چی سال لولا که سوکتی تپوس نشی کوه، لا یسألو عما یفعل، هیڅ څوک داسې نه شي چې الله نه تپوس کړي ته ولې داسې وکړو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه چت انسان دی، خو الله غواړي چې دی مړ شي او د ده وخت پوره شو، نو څوک دغه ټیم کې الله نه د تپوس نه شي کولی چې الله ولې. په دغه بیماری کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کله دا بیماری ښه ډېره شوه، لما ثقل سیرت کې راځي کله ډېر دروند شو، دا بیماری به ډېره تیزه شوه، دعا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وازك يا غيره ولا يماله خليك له عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه بسيرة وسط ناقت أيوة أخبرني عن عمر. ده عمر أنا ببارك له تسوى ترى هو بارك يسوى أقول ما تسألني عن أمر إلا وأنت أعلم به مني. أبو بكر الصديق رضي الله عنه أيوة تجي زمان سوى بارك تبوس كي تاتي خبته عمر رضي الله عنه خبيجي. أقول أيوة إن بيام تسوى عبد الرحمن بن عوف بلال د قسم خرمه د کوم انسان مبارک چې تمره تپوس کې نو ستانه بعد غوره انسان، ستانه بعد د به غوره انسان نشته. ثم دعا عثمان، بیا عثمان بن عفان ته واز وی د عمر مبارک هغه ته خپې جن وی نو بیا و عین خبر وک هغه ته وی ستانه بعد غوره انسان مات عمر د ښکاری د غوره انسان کله دی وته. نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه لاسونه اوچت کړو وی الله زر دې خبرې گواهی کوم ان سریرته خیر من علانیته. یا الله عمر رنج ظاهره کې څنګه دې مونږ یې نو د دې باطن به دې نه موري دور بلا غی یقینه وانه ليس فينا مثله. وګوره په مونږ ټول کې الله دا غبشن انسان نشته. بے سعید بن زید او نور صحابه مهاجرین او انصار دوی را جمع کړو او هغه ټول ورته دغه خبره کوله. یو کس به په دې منځ کې دا خبره وکړه ما انت قائل لربک، کستا رب ته د پوسو کې جتا عمر نه خلیفہ کړی دی او وقت ترا غلظته هو غړي سخت سړی دی نه ته الله له جواب ورکې. نه ابو بکر صدیق دې سر اوچت کو وی دا الله دې میره. یا الله ابو بکر صدیق نه وی وی الله زب دی خلکو باندې هغه کس مشر کوم چې هغه به دی ټولو کې غوره به وی ابلغ عني ما قلت من وراءك. دا خبر دی ټولو خلکو ته ورسو چې دې به تاسو ټولو کې غوره دی زکه زما مشر کوم. به عثمان بن عفان ته واز عثمان بن عفان راغه وی ولي که خط ولي که خط هغه خلیفۃ رسول الله سولی کوم وی ولي که بسم الله الرحمن الرحیم غولی که بسم الله الرحمن الرحیم. دا اخرنی خبر ده دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا ابو قحافه دا زوی فی آخر عهده بالدنیا خارجا منها اخرنه وخت دی وی دا ابو قحافه زوی ابو بکر دا دنیا نه دا وتو په ټیم کې دا خبره کوي و عند اول عهده بالاخره داخلا فيها او دا اخرت په سفر کې ورننه وتو ولې. الله اکبر. دا ابو قحافه زوی که هر څوک دی خو دنیا نه وتو ولې او د آخرت په سفر باندې نه وتو والی دی او د آخرت په سفر باندې وتو والی دی. هغه سفر یې شروع کړی دی او اوچت خلک موته ته ګوري دا سفر پاتې دی. دا خبره یې ساتي ګوري د دنیا کې به زمونږ کوم آخرنۍ خبره یې او پته چې څه به الله اعلم الله دې زمونږ آخره خاتمه په ایمان سره کړي. او د آخرت دا سفر به مونږ شروع کوو دغه ډېر غټ سفر دی ډېر اوږد سفر دی. دا څه چې په دې دنیا کې دي او د زمکه عثمانونو او د سچي دی او د مخلوقات د ټول دغه حساب کتاب د پاره او د دغه ورځې د پاره دی چې څوک به کامیابی او چا به بیللی.
هغه دې مولي کلو سولي کما وی ولي کمخ کې اخرت هغه زيده چې الت کافر مسلمان کی کافر مسلمان کی هو فائدہ ولا نه ورکه دغه جبار سوین خو به ولا فائدہ نه ورکه په دغه ټیم کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه باندې بيوشيراله دغه چې مرز ضرورو زیاتې دو بيوشي براله نه بيوشو عثمان بن عفان رضی الله عنه بخوا کې ناسو او قلم او غپانه هغه سره وا او دغه زی پوری خبره لیکلی و چې دادا ابو قحافه زویلی گیاده فی آخر عهده بالدنیا دنیا نکو با وقت اگه دا خبرک لگ وقت بعد ابو بکر صدیق رضی الله عنه بحوش کلاغ غوطی بی خلیفة رسول الله صلی الله علیه وسلم مخی تسولی کم وی مخی تولی کا چی ما پتا سبانی خلیفه کو عمر بن الخطاب رضی الله عنه فاسمعوا له واطيعوا دا خبر به منی دا خبر به اوری ز په عمر دم باندې وی ډیر خ ګومان کوم چې هغه ستاسو دین ته نقصان نشي در رسوله نه تاسو ځای کولش فان عدل فذلك ظني به وعلمي فيه نه کچت عمر نن تاسو سره عدل او انصاف کو نو دغه مبارک ما ته دغه پتر او زما بیم دغه ګومان دي چې هغه تاسو سره انصاف کوي و ان بدل او کچت عمر نن بدل شو دین بعد اوس پر خو دې شي پیجرم کچت دین بعد بدل شو فلي كل امرئ مكتسب هر سړی تبه هغه سم ملاویږي چې ځان لیکړي والخير اردت ولا اعلم الغيب خير می غوښتل دې د عمر نن په خلافت سره او د غیب علم را سره نشته او سيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ابو بکر صدیق رضی الله عنه خبر وکړي ثم امر بالكتاب فختمه بخپل مهر ولک بیا عثمان بن عفان رضی الله عنه کتاب بهر تر وېستو د پاڼې را وېسته نو خلکو بیعت کو د عمر نن سو ټول راضي شو ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر نن راوړي عمر رضی الله عنه راولي عمر نن چې بشرا وسو فاوصاه بما وصى وصيتونه وتوکو نصيحتونه وتوکو ناګه دا زین را ووت چې کله وتنه سي څنګه بیا ابو بکر صدیق دان لا سن وجود کړ د الله سبحانه وتعالى لډیر یریدو یا الله وی انی لم ارد بذلک الا صلاحه یا الله دا عمر نن چې مې مشرکړه دنو سیم د دوی د اصلاح د پاره مې مشرکړه خفت علیهم الفتنه زی ریګم جی په دوی باندې به فتنی راځي نو دا سړی چې کم دی دی بر دوی حفاظت کوي ان شاء الله الله په توفیق سره الته ابو بکر صدیق رحمت دا حدیث معلوم دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر رضی الله مبارک وی چې د فتنو په منځ کې د انسانانو د فتنو په منځ کې دروازه هغه د عمر رضی الله عنه د دروازه د عمر رضی الله عنه چې کله دا دروازه ماته شو فتنې برازي هم دي شو عمر رضی الله عنه وفات شو د خلافت ختم شو عثمان بن عفان رضی الله عنه هغه په وخت کې د فتنې لکه د خوارج او فتنې د نور فتنې د عثمان رضی الله عنه د خلافت په اخر کې شو سٹارټ شو شروع شو بلا غیر ما د فتنی به امت کې ډیرې دي لدغه څنګه چې عمر دنه خلیفہ شو دې مبارک تفصیل دې رښتې خو دې تفصیل ته ضرورت نشته عبد الله بن مسعود رانه وی وی درې قسم خلکو په درې زینو کې د شي کار کړی دی چې دا د غوې د خیرتوب د اوچت عقل نه خاله ابو بکر صدیق رضی الله عنه په کوم وخت کې عمر دنه خلیفہ کو دا د غټ عقل خاون کار دی او دویم شعیب علیہ السلام چې کله موسی علیہ السلام د ځان سره په مزدوری باندې ولاړو چې ته ما سره مزدوری کی او عزیز مصر د زلیخی خاون کله چې هغه خپل خزی ته وی وی دې ماشوم خیال ساته د چې لوی شنو ما د خارجې دی یا موږ له سفایده راځي غټ سره ودړي روحي اخرج دي درې چې دا کاری کړل په دې ټیم کې نو یو باو کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه ځکه چې په دې امت کې دا غره بعد عمر رضی الله عنه رسول کشتین نو په دې ځکه بیا په شیعاګانو باندې رد ده اوس کې شیعاګان روافض د تاریخ تاسو ته بدلی دي ځان نه دا به دغه خپل دجل یو دروغ وي طول مسلمانانو اتفاقو د عمر رضی الله عنه بخلافت باندې مسلمانانو خبره کو او عمر رضی الله عنه خلیفہ کړه ابو بکر صدیق رضی الله عنه وصیت کړه چې زمانه بعد به خلیفہ دی او خلکو بیعت کړه ابو بکر صدیق رضی الله عنه باندې مرز ډیرې دو یخپل دور نه ته پوسو کو د عائشہ رضی الله عنها نه
وي أي يوم هذا تغبر جون كأخراني ورزه وإذا كم ورزده أغيو تيوي يوم الاثنين دغد بيرو رزد نو تيوي كيديش جزن المر شما مرز بيم دير شيء أو يرمان جب دي ورز مر شما وليوي فإن حب الأيام والليالي إلي أقربها من رسول الله صلى الله عليه وسلم بدي ورز من رسول هم وفات شيء بل داغم تعديد چې د ملګرو سره د ملګرو سره ملاوي شي رسول الله صلی الله علیه وسلم زیر او بشارتونه ورکړي ابو بکر صدیق رضی الله عنه عائشه رضی الله عنها والله ما ترك ابو بکر دینار ولا درهم بکر دوی کې جواب پات کړي نو زر درهم او زر دینار دا ګره هغه چې انسان دی چې په قریش د قریش په تاجرانو کې معروف تاجر دی د تجارت دغه کمزوري شي څنګه عائشه رضی الله عنها وی ولما حضر ابي رحمه الله كل جي زما بلار بني دا مرغ بالکل بلا اخري وقت زما بلار بني دا زنكدن دير شو دا مرغ بلا نجدي شو الذي زما بلار بني رحمه كي دعاني وزير وغختم وما تيجي يا بني لور اني كنت اعطيتك تمر خيبر دا خيبر نما تعالى سكجوري در كدي وي نما تعالى دا خيبر كجوري در كدي وي ولم تكوني اخذتيها او كزنه تاني شو غسته مثل اجزه خليفه ومزكه تدك الجري ملوش وانا احب ان ترديها زيد غوارم جلا كجري تمال واپس راكي كي دسر فبكيت ويز بجراش ما يشرنا هوي بما وتيجي غفر الله لك يا ابتي والله لو كان خيبر ذهبا جميعا لرددتها عليك بلارا لا توبخ كچرت د خيبر د طولز مكه زمان سروي واغد سرو زرون غبد ما تل در كره كجري سخبره بما تويجي يا بني إني كنت أتجر قريش وقريش كي قرزير طول نغير تأجرهم يووخ كيوه وأكثرهم مالا باوك دير زيت مال ماسر فلما شغلتني الإمارة نكالا جي زيد إماري أو دا خلافات بدي مسلوكي مشغول شو من أغار سرا نباتي شو بس بيما زان دا پار دوم رسا غستي دي زمان خوراك أو سخاك دا پي روانو ما خبرك كولك أنتي دا یو غټ تاجر په کوم ټیم کې جواب پات کړو نو سه دینار او درهم نو دا مال دغه ختم شي دی لاسو مسلمانانو باندې کارونه کې مصروف جو خلافت د سماموري خبره هونه نو یې به وتوی چې یا بنیا الور دغه یو صادر په پراتری قطوانی د علاقه ته نسبت وحلاب او دغه یو لوخه دی چې بده کې به مونږ پیله شل یا به چې کم پیوله شل هغه به کې سکل وعبد او دغه یو غلام د مرید زما سره فاذا مت فاسرعي به الى ابن الخطاب کزه مرشمونو د خطاب زوی له بده ورسه دغه چې دا مرغستی د پر اوجیز خلیفہ و بیا ته لور ثيابي هذه فكفنوني بها زما دا کپڑی دی ما بدی کی پدی خپل کپړو کی ما دغه کیرا ما بخخ کی روایت کی رضی جب بھی ردع من زعفران پر مرض کی زعفران استعمال کرو ناگا کپڑی دی زعفران دلسا سخاشیو من عبوت دامو اغسلو ثوبی هذا زمان دا کپڑی وین زی ناگیو تیو ویزا پا جراشو میو ماو دی چی یا ابتی نحن من ذالک پرارو لکا دور منی شو کولو جتالیو نوی کپن واقف نوی کپڑا بدل والو صفا سترا کپڑا بدل والو بما تويجي غفر الله لك وهل ذلك الا للمهل دا قاسم لك وخبات دينو بو بوينو بنونو بخرافي دا بخاتمي الى هرس بخاتمي بروايت كراجي جي توي ان الحج حق بالجديد من الميت لجندوت انو كبرو زرت مري بايسكي بروايت كراجي الله اكبر يخفي لور توي فانما ابوك احد رجلين استبلر بدو سروك يوده إما مكسوب أحسن الكسوة يخبط الله خيستة كبرية چه ده جنج بيز ما دي ده سزورت چلر الله خيستة كبرية راكي بجنج كينا بي ما دي ده سزورت چه نوية كبان أخلم أو قران أخلم أو مسلوب أسوأ السلب أو يابا ببد طريقي سرا ببد طريقي سرا بالله سبحانه وتعالى زمانا ده كبرية راكي وطريق چه بمامل بعذابه نو که عذاب دی او که جنت دی خو هر طرف نه زمانه دا کفن چره دا با ختمی کفن ما ستسپاتی کی هون
الله أكبر. داغا وچت انسان دے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. پدغه ټیم کې بکم ټیم کې چې ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زن کدن سخ شو نو دی لوري یو شیر وی ډیر عجیب شیر وی من لا یزال دمعه مقنعا فانه فی مرة مدفوق. وی کی سره د اوخ کې ډیر رټینګي کې ډیر رټینګي وي ورز د اوخ کې سرګو روان شي. هغه ته لا تقولی هذا دی سموه بل كدي سواه. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. بل كدي سواه چه آغا سخت راله ده مرگ آغا سخت جداغي نبا ممتختیرو تا خبر کوا اشير موه پا دقیق تنک ابو بکر صدیق لنام پا ده مرض کیو شیر وی بخفل ہوئی ده عجب شیر وی. وكل امرئ مصبح في اهله والموت ادنى من شراك نعله. هر سړی چې بکور کې سحر کې نو خوشاله یې چې بکور کې مبچی دی او مال دی. والموت ادنى من شراك نعله او دا مرګ وته د پیزار نم نشتی د احساس نه هیڅ پته نه چې کله به دا مرګ راشي. بیا په دغه ټیم کې دا وصیت وکړو وکړه چې ته زمړ شوما نما له زما خزه غسل لکی اسماء بنت عميس رضی الله عنها او عبد الرحمن اخبل زويت عبد الرحمن بن ابو بكر اغه به سره مرسته کوي. نکره چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه وفات شنو غسل ولدی بیبی ورکړه د دې نه دا مسله ثابته شو چې خزه خاول لا غسل ورکول شي خو داخله کوئی خاول خزل نشي ورکول او باز به کی وی چې خاون خزل غسل نیچه ورکوله و نخزل خاون لغسل ورکوله. دلیل سده ویده دوی رشته خط نشو خاون خزل غسل وی نیچه ورکوله او خزل چی ده خاون لغسل ورکوله. اولی ویزه که چی ده با عدت که ده دی اغا عدت شدی او خاون چی ده باقی من غسل عدت نیشتی کن خزل مرش و سنگه بده من عدت مدت نیشتی ده خزل دنه لعلا ختم شد دوی رشته ختم شد دوان خبری کمزوری او پا دیمانی ما الحمدلله ما دا بلوغ المرام درسونه واوري بایگی دا مسلمات تفسیرا ذکر کرده چه خز خاون لا غسل ورکولی شي او خاون خز لا غسل ورکولی شي دی که ایس حرج نشتی بلکه ما پی دا سلفونا روایات پیش کرده صحاب کرامو فعل می بی دلیل گرزوله دی او اغا ما تا سلطه تفسیرا بین کرده اغا واوري انشاءالله بایگی غط فایده دا چه دا اسی کمزوری خبر دا که علیمی که و که عام سره که چه خز خاون یو بل غسل نیشی ورکوله بلکه خز خاون یو بل دا مرگ نباد غسل ورکولهش خز خاون لا او خاون خزله. ابو بکر صدیق رضی الله عنه چه کلا دی خپل لور ته دا خبر وکړه چې تدې چې دا آیت وای و جاءت سکرۃ الموت بالحق دا غینه باد وی وی فی ای یوم توفی رسول الله صلی الله علیه وسلم اسی رسول زم بکم ورځ مړو وی ما وتی چې یوم الاثنین رسول زم خود پیر به ورځ مړو وی بس ما ته وی چې زما ارمان ده چې دغه ورځ ما ته په نصیب شي. نو فتوفی ابو بکر صدیق رضی الله عنه وفات شو د منګل په شپه باندې د اتوار ورځ یوم الاثنین د ثلاثاء د منګل په شپه باندې د یار لسم کالو د هجری او د دریش پیته کال د هغه عمر رضی الله عنه او ابو بکر صدیق رضی الله عنه د دوانه چې دریش پیته کال په عمر کې وفات شوی. په کوم ټیم کې چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه وفات کړو په ټیم کې د عمر دریش پیته کال د منګل په شپه باندې وفات شوی او یوم الاثنین او دیار لسم کالو د هجری او هغه د دریش په تو کالو او دغه د خلافت تقریبا سره پاس د ونیم کال دغه خلافت هم دغه د ونیم کال دغه د رسول سم د عمر سو فرق دغه د رسول سم عمر فرق هم دغه تقریبا سره پاس د وکال او سره پاس د وکال هغه خلافت کړي دغه نه دغه وفات شو. سعید بن مسیب رحمه الله وی چی عمر رضی اللہ عنہ چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جنازہ کرے وا اگر پا جنازہ کی عمر رضی اللہ عنہ مخی شیو دا منبر او دا قبر پا دا منز کی پدغا ٹیم پدغا زکی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جنازہ پرتو او باغا بانی سلور تکبیرو نویرو کل چی وفات شو نا داغین مخ کی دا وصیت کرے وا عائشہ رضی اللہ عنہ چی ما با در رسول سم پا خواہ کی خخ کی
مكلت وفات شو حفر له بدغ ذكر كند وكنست وجعل رأسه عند كتف رسول الله صلى الله عليه وسلم. عند هذا الرسول صلى الله عليه وسلم قبر دي أو دي ده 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 قبر ده لهد ده الرسول صلى الله عليه وسلم قبر سر لك دلعي أو كم جي جي ده سر ده مدغ ذكي ده الرسول صلى الله عليه وسلم ده وقدا وألسق اللحد بقبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وده قد اللحد تيري أغد الرسول صلى الله عليه وسلم ده قبرته بالكل لقيدل الى غيسر وبعد بس بيد عمر ده قبر ورستجا ورستجورش ان شاء الله بعد عمر ده بسيرت كي بيانه الدين ده خسفا واجه هذا دغت بوك سان در رسول سم مرغريو اغا باخه مرغري بجون كي وسرم گرجيدو جي كلمر شوم وسري وزيري اقبرو ني مي وزيري نك الدين بعد بيسوق س خبره كي غشي يغان دي روافز دي وغبل سوقتي او بعمر او ابو بكر الصديق رضي الله عنه جرحك ولعن تعنك ندا اغه سړی چې بکور کې جو سرکم خر ولړ لږ غره غټ گمراه انسان دی اخرتی خوي دې دې خر نن به غټ گمراه وي. الله سبحانه وتعالى ټول دنیا ته ظاهر کړه چې دا دغه په خمل ګری دا دې سم ګری چې الله سبحانه وتعالى یو پیغمبر لدی سم ګری نه دی ور کړی لکه څنګه رسول صلی الله علیه وسلم دا ګری ور کړی. ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې کله خخو نو عمر بخپل چې دې قبر ته کوشه اسلام سره خو نه د وفات شي غټ انسان وفات شي. ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. عمر عندي قبر تكوشو طلحه رضي الله عنه عثمان بن عفان رضي الله عنه هذا غزوي عبد الرحمن ابن ابي بكر اغم كوشي او غالبا روايتنا كي دار ازي جي شبي خ كره ابو بكر الصديق رضي الله عنه شبي له خ كره روایت کی رضی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وفات شو ارتجت مکہ دا مکہ دی وڑا قیدا لیکن یو غٹ انسان وفات شو یو درون خبر مکی ترا ند پلار جون دی ابو قحافہ دغه وخت برګه دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلار جون دی ابو قحافہ نغوی ما هذا سجل شو ما تبنك سجوفت شي انا لله وانا الیه راجعون باب رزق جلیل وقت مصیبت را داغه نه بعد وی چې خلافتونه خبره چا سره ده وی عمر وس وی دغه حق دار ده لازم دې زوی امر ګره دی په جړاش دا خو لاغه امر ګره. ابو بکر صدیق رنده پلار ابو قحافه د ابو بکر صدیق رنده وفات نه بعد سره پاسه شپږ میاشتې ژوند دی او بعد محرم په میاشت کې 14 هجری کې هغه وفات شه او په وخت کې کوم وخت چې ابو بکر صدیق رنده پلار وفات کیدونه دغه عمر تقریبا 96 کالو شپق نهي ده ده عمره ناديس الجلال أبو بكر الصديق رضي الله عنه أغير الدنيا نلارو وزمون ده پارا ده عبرت يوغت خبره ده رسول صلى الله عليه وسلم مرگره وفات شو ده رسول صلى الله عليه وسلم ده غار مرگره وفات شو آغي انسان چه ده رسول صلى الله عليه وسلم ده هجرت بدار كي مرگره شو آغا وفات شو آغي انسان چه خبر طول مالي برسول صلى الله عليه وسلم قربان کرده آغا وفات شو پل اهل پل عیال پل بچی مور پلار هر څه پر رسول باندې قربان کړو هغه وفات شو. دلیل له پدی باندې کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام او پاتې کیږي اوس یې رب العالمین که څوک پاتې کیږي ابو بکر صدیق رضی الله عنه پاتې شي ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لار دلیل لے کل من علیہ فان سوچ چی بدی ازمہ کئی دا بفنا کی و بدی بانی بفنا راسی اگو چیت انسان دا اسلام دا پارا کم قربانی اگر ندور کری اگم دی دنیا نرخصت شو اما او تاو بدی گولی باتی کی گو سی که منگ غوارو کنے غوارو مرگ برازی. قل ان الموت الذي تفرون منه اے پیغمبر دی خلق تو اے کم برگ نجی تاسو تختی فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ دا بتاو سر ملاقات کی لازم عجیب خبر بدی آیت کی دا دا چی اللہ سبحانه وتعالی وی تاسو دا مرگ تختی دیسی نیدی ویجنا مرگ بتاسو را نیسی وی تاسو را ملاقات کی دا دیسی دی مطلب داشو چی تاسو دا مرگ تختی نو انسان چی دی وشین تختی نا غبسی شاتر روانی زکتی تختی کنه دا مرگ دی رجیب شیئی من دی تختو اللہ ایدہ بدا مخی ندری زکی ملاقات بدا سرکی
انسان ديرهم كوشيش في زاد مرقنا تختم تختم وتختم ده مرق بولي ورز لازم مخي لراسي بلقي مسألة ده هذا هكذا شان رات لي من بدي جدلي لري تختي دلائه دي طاقت من استعمال كده دي مرقنا ومن دي لري تلائه دي من ترى رسيده بايك بدي روخ لگه دلائه خواجب خبر ده من ده مرقنا تختو او مرق را بسي مرق بسي ده مخي نراسي بايك ده بچ كدو سه سوال نه پیدا کی یشړې وې زما وخ بلیډ شي زما غنیټه چې کوم الله سبحانه خو دې هغه باخو دې خوشی نه ما غنیټه د غنیټه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په کومو چې پوره شو باخو رز لاړې دنیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه لا خو یو سیرت مون ته پریخ ابوبکر صدیق رضی الله عنه وفات شي د دنیا نه لا د دنیا چې کوم جون هغه ختم شو زمون ایمان دې زمون یقین دې خو د خلکو په تذکیرو کې او په سیرت کې او په زونه کې ګوره اوس موږ ژوند دی هغه تذکره هغه سره هغه محبت هغه سیرت د دې مسلمانانو علاقه خو هي بلکې د دې مسلمانانو کور خو هي جلد د ابوبکر صدیق رضی الله عنه تذکره نه کی دا د مسلمان شانی مسلمان د جلارو مشي د دنیا نه د دې ذکر خیر پاتش چې خلک نه میشه د پاره یادې ابوبکر صدیق رضی الله عنه څوک رسیدې شي خو موږ به سنه سه کوشش کو کنه په دې دنیا کې یو ښه اثر پرې خو ده یو ښه نخ پرې خو ده یو صدقه جاریه ته وظیفه پاتې شي یو علم شاته پاتې شي دینداری پاتې شي شاته اصل کوشش او مهنت دا پکار دی چې موږ مړ شو دې دنیا نه لاړ شو او زمونږ یو ښه اثر شاته پاتې شي چې خلک فقیر په سیروان شي جوړه پلانې نه کې انسان او دي شو موږ په دغه بشن پدې خبر باندې عمل کو منګ بم د قران او حدیث سره محبت کو منګ بم د الله سبحانه وتعالى سره بندگی کو چې ته قدوه شي یو نمونه ده نه جوړ شي خلک ته ته ګوري صرف مزدوری کو خیر ډه کو به مرشو خبر ختم شي موږ د جون ګورې سی به ډیره پاره نه لري ګوره چې په الله قسم خورم چې موږ جون ډیره پاره نه لري چې موږ به صرف رزق ګټو او د خزونه به شهوت پوره کو او خوبونه به کو او ډوډۍ غاني به خورو بس خبر ختم شي نه زموږ دې غټ مقصد دې چې موږ د دنیا ته راغلیو اور الله سبحانه وتعالى رازی کول چې موږ به خپل مقصد کې شو کامیاب شو من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علیه الله یبدې مؤمنانو سړو کې سړی دي کوم لوځي چې الله سره کړه هغه پوره کړه دا لوځ پوره کول غواړي موږ لوځ کړه الله سبحانه وتعالى سره چې موږ بس ته بندگی کوو د مرګ پورې موږ لوځ کړه الله سبحانه وتعالى سره چې موږ بس ته نه لوځ هیڅ عبادت نه کوو موږ وایڅه ته سجده نه لګو موږ وایڅه ته خپل تندې نه ټیټو خپل ملا به نه ټیټو موږ په دې لوز باندې مضبوط ولاړ یو د مرګ پورې کوشش کوو مهنت کوو او بکر صدیق رضی الله عنه سیرت کې اوسم ژوند دی اوسم دغه تذکيري کې اوسم چې دغه خلک نوم ووري په جړای شي اوسم خلک ارمانونه کوي چې موږ چرته دا شړې لیدلې چې موږ چې دې شړې د تندې خپل کړې موږ چې دې شړې د لاس خپل کړې موږ چې دې شړې سره وخت تیر کړې ته صدر راځي ابو بکر صدیق رضی الله عنه اسلام نه مخکې ابو بکر صدیق خو ابو بکر صدیق د اسلام نه مخکې د سینو څنګه د اسلام نه بعد عمر ابن خطاب مخکې مو په قریش کې چا پیجندو چا یې تذکره کوله خو د اسلام د لاسه د وحی د لاسه عمر ابن خطاب عمر فاروق شو عثمان بن عفان مخکې مو چا پیجندو ورسته چې د نورین دی جوړ شو مشهور انسان تو شاه علی رضی الله عنه شرازا د چا په جندو د اسلام نه مخکي ابو بکر صدیق رضی الله عنه دومره اوچت مقام د دې دینداري د لاسو ته ملاو شوی موږ به کوشش کوو موږ به مهنت کوو چې دا په لار باندې روان شو د ابو بکر صدیق رضی الله عنه لار کومه و قران او حدیث په چا په مذهب د رسول سم په مذهب دی د صحابه کرامو ټولو مذهب دی ټولو چا په مذهب دی رسول سم په مذهب دی جنتیان دی لا شک فی ذلک شک بگیشتی نه نجیزت او مجد رسول سم بمذبیم زولی گمراه کی گم بیا زیدی گمراه شم زیدی ده حق نوولم او ده صحابه کرام و ده غجون ده او ما ته زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دوی ده ابو بکر صدیق لار برا ویلی سی لار داگه قرآن و حدیث لار داگه ده رسول سم لار و نو تاسو اوس کوشش کوئ مهنت وکوئ چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه کوم لار و هغه مضبوط را ونیسي داغه چې کوم منهج داغه چې کوم مسلک او داغه چې کوم مذهب
لقيت كما الطريق هو مزبوط الأونس هذا أغم مذهبه ومنهجه ومسلكه ودارسه أغو قال الله وقال الرسول سيتي اللاوي أو سيتي اللا بغبر صلى الله عليه وسلم ويا الله سبحانه وتعالى من قطول بدغ مسلكه ومذهب بني مزبوط ساتي أو الله سبحانه وتعالى من قطول توفيق راكي القرآن وحديث تتابداري كولو او څنګه الله سبحانه وتعالى په دې مبارک جمعات کې موږ جمع کړي وو دغه شان د الله سبحانه وتعالى موږ په جنۃ الفردوس کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره جمع کې هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.